السلام علیکم زمانوم سید بادشاہ سید دے چکدار آدم دے سر تعلق لرمه او د ملاکن ٹی وی ډیر زیات شکریا د کوم چا غیر علم له مخرا کړل هر څوک مو یادوی په دعاګانو شکریا د ملک او د ولس خدمتګارانو شکریا د قام په مینه مستو از مریانو شکریا همدرد او خویندورونو ډاکټرانو شکریا پولیسو د قانون محافظانو شکریا د نورو په غمونو دردیدلو خواروزارو د ذات د غم بی فکر مجاهدو جان نثارو د فرض په تکمیل باندې قائم او عہدیدارو روان یې د خار کلی په کوڅو کې او پلارو د لویو د وړو د نرو ښځو تابعدارو د خوږ وطن د خلکو په ځانونو جان نثارو فوجیانو سپایانو بادورانو شکریا پولیسو د قانون محافظانو شکریا د مرګ په خوله کې کار کوی لګیا بازیګرو د کرونا د مرض سره په جنگ زورورو علاج کوی د خلکو بې خطر سترګورو په هر اپت او سخته کې د خپل ولس ملګرو د قام پرېوتې نشي د وطن د جفن وزرو الله مو سلامت لره تر مرګه بهادرو خیرات درته پیش کوم مخلصانو شکریا همدردو خویندورونو ډاکټرانو شکریا دا کور په کور کوسه په کوسه تلونکو ګرځېدونکو بې وسو له په سخته کې لاسونه ورکوونکو اخاد اوسې د خیر او د ښېګړې کار کوونکو خوشبختو د الله او د رسول حکم منونکو د نورو غم ځپلو بوج په خپلو اوږو وړونکو د وخت په دې تورتم کې رڼاګانې بلوونکو جذبه د درون احساس لرې ځوانانو شکریا د قام په مینه مستو ازمریانو شکریا په هر ځای کې د کرونا د وایرس خوره وبا ده د ژوند په مرۍ خلک دي دا وبا نه ده بلا ده هر څوک ترې لرې تختې په لړزان ترېنه دنیا ده د ویرې زلزله راغلې دلته په هر چا ده اخته د زړه په رنځ دي د هر چا د زړه سودا ده خو دا خلک ایمان لري د یو بل مسیحا ده جذبې ته مو سلام پاکستانیانو شکریا هر څوک مو یادوي په دعاګانو شکریا موږ ژوند کوو ژوندي یو موږ روان په یوه لار یو موږ ټول یو رونه رونه ټول د یو بل تابعدار یو د ژوند په هر ازمیښ کې د یو بل د سر زار یو د هر چا ملاتړ یو چې حاجت یې وي پکار یو هر قسم قربانۍ ته به هم دغسې تیار یو سیده موږ همت لرو پوره په هر معیار یو تلخات دی ای خواخوږو انسانانو شکریا د ملک او د ولس خدمتګارانو شکریا همدرد و خویندورونو ډاکټرانو شکریا.